او زمون لاسونه دی بلچوله جوړو زمون قسمت کې کتابونه نه زمون او زمون غدر محسوسول آسانو خو بازي خلق په سجلونه نه نغدو کې یو کله د ځان د سر سودا خدا جداغې پیغلې په کیسټونو باندې و مینه کار نه ده د کمزر په خلکو سړی دی وګورځي خزلې ده یار یم مزدور کار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي یم مزدور کار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي دغه بازار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي یم مزدور کار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي دغه بازار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي پروردگار سوک سوالګر راته مو دروا پروردگار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي پروردگار مننه پروردگار سوک سوالګر راته مو دروا پروردگار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي او دا زړه می غواړي چې د سرو سره دی وته لمه خو خپل یار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي یار ژوند تا بے لتا نه ودریدل یار ژوند تا بے لتا نه ودریدل لکه مستبی اذان ودریدل یار ژوند تا بے لتا نه ودریدل لکه مستبی اذان ودریدل او د ځواني غربت په مثل لکه کونډه د ځواني غربت په مثل لکه کوند ارمانونو ته حیران او درېدل او محبت د خپل سوي ته خبرې د خمنانو ته بیزوان او درېدل محبت د خپل سوي ته خبرې د خمنانو ته بیزوان او درېدل او راپیخه د بلتون مونږ ته منمه مسله ده مفتي صاحب وی راپیخه د بلتون مونږ ته منمه مسله ده خو لوږه بیا د مینې نه اهمه مسله ده راپیخه د بلتون مونږ ته منمه مسله ده خو لوږه بیا د مینې نه اهمه مسله ده یعقوب د یوسف پسې او زه تا پسې ړندېږم یعقوب د یوسف پسې زه تا پسې ړندېږم او هجر د آدم نه تر دې دمه مسله ده او د ټولې زمانی گرد مو مخونو باندے ہو د ټولی زمانی گرد مو مخونو باندے ہو د سادار مدار چ مو لاسونو باندے ہو د ټولی زمانی گرد مو مخونو باندے ہو د سادار مدار چ مو لاسونو باندے ہو په نغدو کې وکړه د ځان د سر سودا خدا ج دا غی پیغلی په کیستونو باندے ہو په نغدو کې وکړه لا پنغدو کې وکړه لږ ځان د سر سودا خداج د هغې پیغلې په کیستونو باندې و یو غم و چې ملګری مې شستا د تلو نه پس یو درد و چې راخور په موسمونو باندې و او زمونږ د پښتنو پکې خاطر و نه مدار خو ټول دار و مدار زمونږ غرونو باندې و او نه نه زه نه رد کوم ولې ده یار نه نه زه نه رد کوم ولې ده یار چرته کې زه چرته کنځلې ده یار نه نه زه نه رد کوم ولې ده یار چرته کې زه چرته کنځلې ده یار خپل سپکاوی مې غنیمت وګڼم خپل سپکاوی مې غنیمت وګڼم په خوا کې کېناستم غلې ده یار خپل سپکاوی مې غنیمت وګڼم په خوا کې کېناستم غلې ده یار او مینا کار نه ده د کمزر په خلکو مینا کار نه ده د کمزر په خلکو سړی دی وګورځي خزلې ده یار مینا کار نه ده د کمزر په خلکو سړی دی وګورځي خزلې ده یار سم په ما کې سمره خاکساری وای او وخت خاورې د خپو می ټوله ولې ده یار او د دوزخ تګو جنتونه نو زه پی ورتلم خدای یار پلونه نو د دوزخ تګو جنتونه نو زه پی ورتلم خدای یار پلونه نو د یار په مخ باندې خالونه نو کسی پارک آیاتونه نو د یار
په مخ باندې خالونه نو کو سپاره کې آیاتونه نو هغه چې ډیر انسانیت او چا کې په هغه خار کې جمعتونه نو هغه چې ډیر انسانیت او چا کې په هغه خار کې جمعتونه نو حکم حضور تبیر تسنگ راغلستان مو دومره امیدونه نو حکم حضور تبیر تسنگ راغلستان مو دومره امیدونه نو او زمنګ لاسونه دی بلچوله جوړو زمنګ قسمت کې کتابونه نو زمنګ لاسونه دی بلچوله جوړو زمنګ قسمت کې کتابونه نو مطلب فزړه کې د چانو موجود را پسې شاته آوازونه نو مطلب پزړه کې د چانو موجود را پسې شاته آوازونه نو او زمنګ درد محسوسول آسانو خو بعضې خلکو پسې زړونه نو زمنګ درد محسوسول آسانو خو بعضې خلکو پسې زړونه نو او درمانه منګ هغه خوبونه لیدل هغه چې هیڅ تعبیرونه نو ډېر